السلام علیکم د خپل وادي مطابق زرالما د خولتا چې ما تاسو ته د خول او هم د دې د حالت تاسو ته هم لومبي چې کوم دې د خول په داسې حالت کې نو دا ډېر خپل پاکو ډېر صفا اوس هم خپل پاکو صفا دي اوس چې کوم دې نو کوم موسمي زندگی زموږ د خلکو هغه ته دا وګوره ډېر ملګري مطالبه کوي چې ته یاره د بعضې پروګرامونو له ځای نه مونږ ته خپلو خپلو ځایونه نښې نوي نوي نو دا وګورې څومره ښکلې اوبه دي څومره ښکلې ماحول دي څومره ښکلې حالات دي دا بلال اکسپرس چې کوم دی شکرمورو په پل باندې اوري او دا وګورې نو ډېر ښکلې موسم دی ډېر ښکلې حالات دي امید لرم چې ستاسو به دا ویډیو ډېره خوښه شي او تاسو به چې کوم دی دا ډېر خوند لري.